والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، تفسير أو ترجمه بدرسكي منګه په سورۃ النور کې لګیاو او په سورۃ النور کې منګه سلور دیرشم نمبر آیت رسیدلی و د الله سبحانه وتعالى په توفیق سره. سورۃ النور اهم موضوع هغه تاسو ټولو ته معلومه ده، د فحاشی لاری بندول، او دویمه هغه څه اعمال دي چې د هغې د لاسه انسان ته د ایمان او د تقوا رڼا نصیب کیږي. نو په دې روان آیت کې یا په دې روان یو څو آیتونو کې الله سبحانه وتعالی د هغه نور او رڼا خبره به کوي چې دا رڼا د ایمان څنګه او بیا دا رڼا د ایمان د میلاویږي په څه باندې. نو په دې 15 نمبر آیت کې الله سبحانه وتعالی وایي: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض. ألا رنا داد أسمان وود أزمكي. الله نور السماوات والأرض. بدلت مطلب سده نو الصحابة كرامنا لك عبد الله بن عباس عبد الله بن مسعود او دي سنور رضي الله عنهم اجمعين بازو ده تفسير كرده الله نور السماوات والأرض مطلبين جا الله هداية كون كده اغو تاتي باسمانونو كده او بزمكة كده يطولت الله هداية كده. هدایت یوازې دغه هدایت نه دی چې دین ته انسان راوړي، هدایت دې ته وایي چې انسان ته د ژوند د تیرولو هغه لاره وښیي. نو دیسې خو الله ټولو ته هدایت کړی، ځناورو ته هم الله هدایت کړی دی، څارو ته، پیریانو ته، کافرانو ته. هدایت په معنی یعنی د ژوند د تیرولو اسباب او لارې د هر څه ورته الله ښوولي. او دویم هدایت دغه هدایت دی چې الله چاته هدایت وکړي د هغه نیغې لارې چې هغه جنت ته رسي. یو تفسیر دا کړی لکه عبدالله بن مسعود رضی الله عنه چې د اسمانونو او اسمانونه او ځمکه رڼا دي د الله په رڼا سره، او د الله سره وي شپه او ورځ نشتي، شنی چې تیاره راځي او شپه شوه نه، نور دی. او حدیث کې دا راځي چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه تپوس شو چې یا رسول الله ته خو بره اسمانونو ته ختلی وي، الله دې لیدلی و که نه؟ وي نه، نور النار. اخوی نور دی، ما څنګه لیدلی ما نور لیدلی. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د الله په منځ کې پردې وي. اوس الله سبحانه وتعالی مثال د دغه هدایت چې هغه رڼا د الله له طرف نه ده، د مؤمن په زړه کې د دې هدایت څه مثال دی الله یې بیانوي. ناشنا مثال الله بیانوي او ډېر خوږ مثال رب العالمین بیانوي. نو څه وایي؟ مثل نوره، مثال د رڼا د دین داغه،
وزړه د مؤمن کې د دین د رڼا ده. کنه هدایت د څه دی؟ رڼا ده، دینداری رڼا ده، نور ده. مثال د دې رڼا د مؤمن په زړه کې كمشكات فيها مصباح، پشان د تاقچی دی چې پاغی کې ډیوه ده. یو تاقچه ده او په تاقچه کې دننه ډیوه پرته ده. المصباح في زجاجة، دا ډیوه په شیشه کې ده. نو تاقچه په تاقچه کې دننه ديوا ششك. الزجاجة كأنها كوكب دري، دا ششا دي سيدا لك ستوري بلقي دنك. بالكل صفا ششا وبيك دن ديوا. يوقد من شجرة مباركة، بلولې کېږي دا ډیوه د تیلو د ونې برکت واله نه. هغه ونه چې برکت واله کې مراد کومه ونه ده؟ زیتون. یعنې دا د زیتون د تیلو، د زیتون په تیلو باندې دا ډیوه بلیږي. د دې ونې دا صفت دی، مبارکت زیتونه، برکت والده چې زیتون، چې د زیتون ونه ده، یا چې د خونه ونه ده. لا شرقیه ولا غربیه، نه مشرق طرف ته ده او نه مغرب طرف ته ده. یعنی کله چې ونه صرف مشرق ته یا صرف مغرب ته وي، نو په دې ورځ په سیسه کې په ده نور لګي بس. نو دا داسې ونه ده چې نه مشرق ته ده او نه مغرب ته ده. نور چې راخیږي سحر کې پیم لګي، او چې ډوبېږي نو هم پیم لګي. یکاد زیتها یضیء ولو لم تمسسه نار، نږدې دي تیل د هغې چې رڼا وکړي اگر که نه یې رسېدلی هغې ته اور. هغه تیل چې په دغه دیوه کې ور واچوي ښکاري لکه اور چې لګېدلی. یا یوازې هغه تیل او هغه رڼا دومره تیز وي، صفا تیل دي. نو بیا چې ته ډیوې ته ور واچوې، او ډیوه بیا په څه کې پرته؟ په شیشه کې ده. او هغه بیا په څه کې ده؟ په تاقچه کې ده. الله وی نږدې دي تیل د هغې چې رڼا وکړي اگر که هغې ته اور نه یې رسېدلی، اور د ورته نه اچولی رڼا کوي. نور على نور، رنا دا دا پاسا دا رنا، رنا دا غور و رنا دا تیلو، نور رنا دا پاسا دا رنا. دا دا اللہ سبحانه وتعالی دا ایمان مثال بیان کو چاگه دا مؤمن پا زرکی ده. نوی چی لکه یو تاقچه ده او په هغې کې ډیوه ده، او هغه ډیوه په شیشه کې ده، او هغه شیشه دومره صفا ده کأنها کوکب دری، لکه د پړقېدونکي ستوري په شان ده. بیا هغه ډیوې ته چې کوم تیل اچولی کېږي، هغه د زیتون د ونې دی چې په منځ د باغ کې راخیږي، هغه نه مشرق ته ده او نه مغرب ته ده. تیل دومره صفا او مزیدار دي که د اور د لګولو نه مخکې د هغې نه داسې رڼا خیږي، ته به چې اور لګېدلی دی. او که چېرته اور دی او سرم بل کو، نو بیا خو پوره رڼا او رڼا ده. نو رڼا شوه د پاسه د رڼا. سړی دې څه مطلب شو؟ د مؤمن په زړه کې د الله کتاب دی. د مؤمن په زړه کې د الله ذکر، ایمان، محبت ته ټول رڼاګانې دي. په دې کې مفسرینو کوشش کړی د یوې یوې خبرې تشبیه ذکر کوي چې تاقچې نه څه مطلب دی، د شیشې څه مطلب دی، د تیلو څه مطلب دی. نو هغه داسې ذکر کوي چې د تاقچې د مؤمن سینه ده، د
تاخچه د مؤمن سینه ده او دا ډیوا اغه ایمان دی ډیوی نه مراد ایمان شو تاخچه د سینه ده او دا شیشه چې ده نو دا زړه زړه دی شیشه څه شی دی زړه دی خا بیا الله سبحانه وتعالی وایي چې ای کې تیل اچول کیږي د مبارکې ونې نه دې ونې مطلب شو وحی مبارکه ده لا شرقیه ولا غربیه په دې وحی کې نه افراد شتي او نه تفرید شتي نه پکې کمی شتي او نه پکې زیاتی شتي بلکې زموږ د دین وسطیت والا دین دی غوره دین دی عدل والا دین دی انصاف والا دین دی نږدې دي تیل د هغې چې رڼا وکړي بغیر د اور لګولو نه نو دې کې وایي د انسان د فطرت ته اشاره ده انسان د فطرت چې کله برابري که نه که ده ته د وحي وروم نه رسي خو فطرت یې څه دی برابر دی لکه حدیث کې دا راځي چې هر انسان په فطرت پیدا کیږي مور پلار چې یا یهودی جوړی یا چې نصرانی جوړی یا چې هندو مجوسی سه ته جوړ کړي اوس انسان په فطرت دی موحد دی الله سره شرک نه کوي نو دا یو رڼا ده خو چې بیا ورته وحی راورسېده نو رڼا د پاسه رڼا شوه والله اعلم دا بعضو مفسرینو داسې کوشش کړی دی يهدي الله لنوره من يشاء هداية كي يلا خبل رنا تا هغا چال رجي وغوالي الله يمنتم هداية كي يدغ رنا ترفت ويضرب الله الأمثال للناس او بیانی اللہ مثالنا دخلکو دپارا اللہ سبحانه وتعالی بری قرآن کی زیب زیب مثالون زکر کردی دی او موچی تیرشی روجه کی کما دوره کردی و دوره تدبر القرآن نو بایی که دا مثالون دا مسلمه تفصیلن بیانی کردی و چی قرآن کی سو مثالون دی او حکمت سره دی مثالون دا رولو نو دیر حکمتون دی یو غرد حکمت پا که داده چی دا خبر منگ تا خوازه شی او کله چې یو خبره تا ته څوک کوي او په هغه حاضر شیونو کې تاله په یو شي باندې مثال درکړي نو دې سره خبره څه شي ښه واضح شي نو رب العالمین زموږ د پوه کولو دپاره دا مثالونه بیانوي والله بكل شيء عليم او الله په هر شي باندې پوه دی فی بیوت فَكُورُنُو كِي أَذِينَ اللَّهِ چِ حُكُمْ كَرَي دِيَ اللَّهِ أَن تُرْفَعَ چِيزَتُ كَرَي شِدَاغِي وَسَ اللَّهِ سُبْحَانَ تَعَلَى جُمَعَتُونُ خَبَرَ شُورُو كَرَي اللَّهُ يَدِسِ كُورُونَ دِي اللَّهِ اجازت كَرَي دِي يَا اللَّهِ حُكُمْ كَرَي دِي أَن تُرْفَعَ چِيزَتِ وَكَرَي شِدَاغِ كُورُونَ وَسَ قُورَ رَنَائِ ذِكَرْ كَرَي در رنه در حاصل اولو یو سببیم ذکر کن واقع جمعتونو کی در اللہ عبادتونو کول او در جمعتونو عدب و احترام کول و ایداز در رنه در ملاویدو یو سبب دی چه کم ذکر شو کورون دی فی بیوت کورون مراد دلت جمعتونو دی اللہ حکم کرده چه دیدی عزتو کلیش یو مطلب دا یو دا چه اللہ حکم کرده چه بایی که دو چت کردهشی در اللہ نوم دوان خبری بدی که دن نر ویذکر فیه اسمو او یاد دی کردهشی پا در کورنو که نوم در اللہ یسبح له فیها بالغدو والآصال تسبیح ویغل را پا در کورنو که سباو بیگا التسبيح ودغ كورونو كي ويوي صحابة أو بيغا خدا يذكر نكو إلى سوق دي تسبيح وي سمرا ناشنا تعبير دي أغا كسان يذكر نكو أغا كم جي دا پاكي سهر وما خام وي دا اللب جواتونو كي خدسي وي يسبحو پاكي وي
لهو د الله د پاره فيها په پا دغه جمعتونو کې بالغدو والآصال په سحر او ماخام سحر او ماخام د تسبیح وي یلا د سوق تي په دې بل آیت کې رجال سړی دي الله د سړی ویلي دي رجال الله د سړی دي د هغوی کار دي دیزی که یوسو مسئله اولنی اگر که دی جماعت احکام داما مشکات پا درس که تفصیلن بیان کری دی جماعت آداب و احکام اگر تفصیل تنیشو کولی و یوسو بنیادی مسئله دلال دا کور ادب و احترام بکه فی بیوت اذین الله ان ترفع و چت تکلیش و چت تکلیش سمت دی زدی و کلیش دی کور د خپل کور به دومره خیال نه ساتي څونه چې به د جومات ساتي او دا د ایمان کمزورتیا ده چې یو سړی په خپل کور پورې نښتی یو په خوا کې جومات کې د بیل د ډکولو څوک نه وي خوا ته د جومات هغې کې د اوبو مشکل وي خوا کې جومات کې قالین نه وي او دی په خپل کور کې ټیلونه لګوي او دی په کور کې روخام لګوي او د الله په کور کې چټایي نشتي څومره یعنی د افسوس او د جړا مقام دی انجینران را ولی دی یو زینه بل زینه چی غط نقشه و چی یو بنگله جوڑه کی دلله پا کور کی چیره دیوانون رنگ خراب شوه ده سو کود رنگ نشوه کوده بیارشی تا پوست که جیولی دا کفار غالبه شوی دا مؤمنان وی کمزوری شوی دی کفار ولی غالبه کی تا ورشه دا کافرانو دا نصاراو گیرجه تا ورشه دا یهود و عبادت خانه تا ورشه د اندوانو هغه مندر ته ورشه چې څنګه خیال ساتي څنګه هغوی د هغې حفاظت کوي څنګه خرچې پې کوي او چې زموږ هغه حقیقي دین دی یقیني چې ذره شک پکې نشتي او د دشمنانو د دین دا مني چې په دې دینونو کې دا دین دی چې دا حق دین دی نو د هغې دا حال دی زموږ جوماتونه د جومات دپاره چانده د جومات دپاره عربو ملکونو ته تله هغې ځای کې یو ته وینا بل ته وینا او دا کم چې ویناګانی کوي نن په خپل ته پوښتنه کوي کور څه حال کړي نو دوی ناشنا کور ځان له جوړ کړي او موټر او ګاډي او خزي او بچي او دبدبه او یو شی او بل شی او دا الله کور دغه حال دیم په بریتو لاسو موږ هم څوک یو موږ ته پته ده ته څوک یې دا هغه څوک یې چې د الله د کور خیال هم نشي ساتلی موږ دې پیژنو دا هغه بې ایمانه انسان یې چې ستا په دې غټ کلي کې یو جومات دی دوه جومات دی خو هغه جوماتونه محتاج دي مال ته او مرستې ته خو څوک ورسره مرسته نه کوي نو هر څه د مولوي صاحب په غاړه اچولي هغه مولوي صاحب غریب څه کوي اوس دا جومات دی مولوي صاحب وله بس هته پاتې شو دا غته پاتې شو اوس مولوي صاحب به څه کوي مجبورن دله به څه کوي چانده به کوي اغه چاندی تم به دوسترګی نه غړي خانوسی چلی وکو خو جمعات جوړی مدرسې له سی چلو شو دا خوستا کمزورتی ده او بیمانی ده چې ستا د کلی جمعات ته او چاندی ولا غده بل زینه کوي خو ته دې ذکر وکا ورشه دی مولای سی پسې ورته مولای سی دنه نه بار ګره چاند منته بده چا نه روپۍ بم نه واړي ګره دا زمونږ د کلی جمعات ته مونږ جوندی وری سی چل منگه ساتلی شو زمان بچی بی ساتی زمان نسل بی ساتی دا خدا اللہ کور دی زمان با کورونو که دی اوبر اساسی اس خبر نا زمان با کورونو که دی بیجلی نی اس خبر نا زمان با کورونو که دی قالین نی اس خبر نا و چل اللہ کور برابری او پا دی من دی عرب خلق خب ہوئی گی دوی نتا پوسو که دوی دی طریق خویش چی دوی سنگ دا اللہ دا کورونو حفاظت کئی یو خو چې جومات جوړ کی کم سره نو اکثر زمواریا هغه اخلي بخپلا وی دې دا هر سنه تاسو به غمه ز پوه شو دا کار پوه شي او دویم کچر ته جومات جوړ کی نو محلی ولا هر یو سره د بل نه مخ کی او امام ته سره دا وی چا ته وای مو چې دا کار کړي دا بګری نشنا صفات ته بده عربو کی چې سړی ته دا مو وی چا ته وای مو چې دا کار مکر خدا زمان ده طرف نشو تبو ته حیران شي چې یو د تجارت تر الله سره ګرځي د پټې ساتي چې ته مو چې ما دا کار کړه ځکه دوی جمعه تو ته ورشه چې ته د دې لري چې چاندي سره به پروت ته ها
لیدلم دلته نه یه چه تم سوک دلته لیدلی چه دیزی جماعت پاره چند غواری نه نیشتی وجه داده چه اگه خلق ده خپل عزت گنی او ده ده خوشحالی یو ذریعه گنی چه زده الله ده کور خادم یما او زکر ده ملک باچه چه هر باچه پا ده ملک رایشی اگه تسوی لکی خادم الحرمین الشریفین ده دو حرمین و خادم و نوکر سمر ده عزت لقب ده ده سمر عزت من نم ده نور چه کمینو پلانے سے وزیر اعظم و پلانے سے صدر اعلیٰ و پلانے سے وہ پلانے غرر نمونے وزر لگے ہوئی داگی سے رسیلی کری وی دا مکی و دا مدینی نوکر تا عزت تے دا سلی عزت تے چی سلی دا اللہ دا کور نوکر شی دا عزت تے چی اللہ دا کور خزمتو کی ماتاو سبیانی کری دا مشکات پا درس کی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خپل جمعات پا دیوال بانی ولی دو چی چاپی لاری تو کری دینو دا کی روا اس دا غیر پاک کو پیغمبر لگیا دی جمعات پاکی پیغمبر بخپل دی جمعات خزمت کرے صحابہ کرام با دی جمعات خزمت کرو چا با خوشبو رو لگے بے کو نو جمعات کی با خوشبو چا با یو کارو چا با بل کارو چی سو اس پا دا غوی رسیدو کهو بے بیچر چا اس رسیدو دا مسین بوی دا غٹولو غٹے کو ہر یو خپل کوشش کرو چا بی دا دا اللہ کور دا غوی دا خپل کورو دا غا حال عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ خلیفو دا مؤمنانو او دا خپل کور دروازی چی کم چوکاتو آغا ماتو نا دروازه بے سینا بنده دا خود اما سینا بوی تپوس وی کهو وقت پا وقت براتو کتو بے سز زورت تسن دی دیتوی مؤمنان دا عام خلق ندی فی بیوت اذن اللہ ان ترفع و یذکر فی حسمو یسبح له فیها بالغدو والآصال رجال سوکتی رجال در سڑو کار دے در هر سڑی کار ندے برای نام سڑو کار دانے دا چی پا سڑو کی سڑی در آغا کار دے اگر زیادہ کم زی کل اللہ جماعت تے زمانہ طرف نشو چی کمزی کی دا اللہ جمعت او دا اللہ کور دا دخکارشی حال تا ورشا خرچو کا چا تخپل نمو مخا ہے ودا زمان طرف پوشو واللہ چی دا دی کورونو پا خزمت کی دن عزت پروت دی کور پا خزمت کی دن عزت پروت وسن اشنا عزت تی یو سڑے لگیئی کپڑا وسر پلائس کی او جمعات کی دن قرآن پرو دی باغی دوڑے پاکی عزت نورست ہوئی دا عزت تے یو سڑے لگئی دا جمعات قالین پاکی دا جمعات چتھائی پاکی دیوالو نا پاکی خرچے کئی دا اوبو دا بجلی نوری چکے میں خرچے لگی نو اللہ سوی ان ترفع او حدیث کی در عزیز رسول صلی اللہ علیہ وسلم بسیحینو کی دا حدیث تھی عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ من بنا مسجدا یبتغی به وجہ اللہ چاچی جمعات جوڑ کو دا اللہ دا رضا دا پار دا بگی شرط بنا اللہ له مثلہ فی الجنہ اللہ بولی اکور پا جنت کی جوڑ کی او پا یو حدیث کی داری امام بن ماجر رحم اللہ روڑے من بنا مسجد چاچی جمعات جوڑ کو یذکر فیه اسم اللہ لدی دا پارا جوڑ کو چلا اللہ نم پا کی یاد کرے شی بنا اللہ له بیتا فی الجنہ اللہ بولی پا جنت کی کور جوڑے جنت کی بول اللہ کور جوڑے یو حدیث کی دیسی مرغلی وی چاچی پا جمعات کی دا اللہ پا کور کی دا دوم رزی پا اندازہ باندی مرست اکلے لکے سوم رزی کی چی یو مرغی آگیا چی معمولی ہوتا کسی دوم رزی مرست پا کچا اکلے گا نا بنا اللہ له بیتا فی الجنہ اللہ بلو پا جنت کی کور جوڑے عائشہ رضی اللہ عنہ حدیث تے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امر کرو چی لجمعتون پاک ساتی خوشبوداری ساتی دم زمان دے خلق پا دے نپوی خبکی گی منہ کم چی حقیقت تا تا حقیقت بوای دم ما پا دے عربو کی دادت دیدر چت رازی یو کس لکا خخوشبو تا ملوشی بازار کی وای دے روڑی دے جمعت
جماعت اگه امام لے ورکی یا پخپل استعمال کی وی لگئی سمونگا غریب سر خپل چیتا پا سلوی پنزوز کار کی خپل خوشبو نزا لگو لی کی نیتی چیزی بس بیاروانی خوشبویانی علی دیوزی و دبلسی کمزی که تخ خوشبو ملوشی راش را اللہ بکور کی استعمال کا چی سوک رازی دلتا چی دا عبادت دا اللہ پا رحمو کی خوشحالیو کی زر مطمئنی چی کلی جماعت صفا پروتی او اغیر که هر قسم سهولتی نو آلتا چی سوک عبادت کی اغیر تا سانتیا جولی گنو عبادت با پکی دیر کی اجر بتا تا ملاوی کی ویذکر فی حسمو او چی یاد کریشی پا دی کورونو کی نم دا اللہ دا مسئلہ دا ساتی چی دا جماعت عبادول پا دو قسم دی یو جماعت عبادول معنوی او یو جماعت عبادول حسی حسی خو منگ ذکر کرو پیسے ورکا خرچو کا زمکولا والا عبادی جوڑا کا دن بگی بل سکارو کا دیتا حسی ویلے یعنی محسوسی او دویم دا جماعت عبادول لی پایی که دن پا عبادت کولو سر دیتا معنوی عبادول وی او دا دوان عبادول مقصود دی اس نن سبا مشکل سره او دا قیامت پا علاماتو که او علامه ده چی جماعتون با خیستهی خو خالی بای نو یا بتا تا دا دوان عبادول نمیلوی گی نیسوک معنوی عبادهی او نیسوک حسی عبادهی نو کچر تا چا عباد کردهی حسی نو بیا بگه بلغا معنوی عبادی تا تخکارنش عبادتون بگی سوک نکی غر جماعت بای سمغرد لگه دلتا دیسیشتی دی غر جماعتون خیسته خیست تا چه ورنو جبای که نیم صف ولار تو غر جماعت که او سس یعنی ناشنا آغا جماعت خزمت شوی خود دن بگی کسانی او سو ولار نو عبادول دی جماعت بسو قسم شو دوا حسی معنوی یو سڑوی زی غریبی ما زی بلکل جماعت کی سمرست نیشم گوره منگو یو عبادی که با عبادت سر التزه منزله التزه تلاوت له التزه ذکر و اذکار له بیا اللہ سبحانه وتعالی اغا کسانو ذکر کاری ذکر کو او بیا کسان ذکر دلتا بلا مسئله دا اللہ پا کورونو که بس کی گی دا اللہ نم با پاکی اوچتی گی فقط بس مسئله چه دا اللہ نمو چتی گی دا درسونه و دا بیانونی تا سکوی دا مدام دا اللہ نمو چتا ول دیگر دا اللہ یدول دا ندی دا اللہ یدول دیگر ندی که رد دی پا آغا صوفیانو باندی او پا آغا لیونو باندی زو تا لیونی ویما چه دا اللہ پا کور کی گڑی یه دلتا خدا ندی ویلی که جمعتون جرشوی دا گید پار ویلی یه جمعتون جرشوی دی دا شعر و شاعری او بید آغا شعر و شاعری دا پار ہاں که شعر و شاعری لدیسی وشی حدود کی دن دا اسلام پا خزمت کی کلنا کلن سیدا خود دغا شعر و شاعری او دغا ناتون نظمون دا دی صوفیانو دا او دا دی بریلیانو دا چی آغا شرکیه اکثر او دا ہو ہو یہ ذکر کردی او دا دا سپکی وچور لیگی با پتکی اخوا پروت او دا دیخوا پروت سبحان اللہ وی سبحان اللہ ما سره بلو جو مولی سے باس کو او اغا پاکستان نے ما سره رابطه اکڑ ما سره باس کو پا واتس اپ پاین لگیا پا میسیج گی جتا سو رد کوئی دا سیفیان پا دی طریقہ باندی سیفیان دا گڑی گرا گڑی گی چی ما اوزی پی رد کو ما اولی ما رد پی اللہ و دا اللہ رسول کرے زک دیری خبری زمان دا غب منز که ویشو یو غر ویشتو بل غری ویشتو بی پاخره که ما توی وی وی دا یو دیس خون و کیفیت تی چی اللہ خپل و دشمنان و تنور کنو اللہ تا سراغ خون نیدر کنی ما خبر دیو تو گڑا دا دی گڑا و دا دی سندر و دیس خون دی چی اللہ خپل و مرگر و ننور کنی و دا کم چی دمان دی دا گڑی و دا پیلمون چی جوڑی پا دی که خون دی کنی شتی بکی نگشتی خون بگشتی خو الحمدللہ خون منگ سر نشتی وکی منگ دی تنگیو خواهو بکی خوش آلد اولا خون ورکی ناغا با جواب که ما تا داوی چی دا خو یو ذکر دا و عبادت تا یو طریقه دا چی اللہ دی تاسو محروم کردی پا وجه دا دی چی اللہ سر تاسو دشمنی کوئی وی
نو دې رد شو په باندې. ها دویمه خبره رد شو په هغه چا باندې چې جی د جمعه د پلاني مسلک والا د پاره دی، په بوډی بوډ لګېدلی، ما په خپله لیدلی بوډونه. دا جمعه د حنفي المسلک د پاره دی، برای مهرباني په دې کې بدن نه د حنفي مذهب نه علاوه بل څه طریقه نه چلیږي. خالص وي وان المساجد لله، جمعتونه چا دي؟ الله دي. تاسو څنګه حنفي مذهب پورې خاص کو، او تاسو څنګه وایي چې دلته به صرف بریلیان لمونځ کوي؟ دا ما په خپلو سترګو په کراچۍ کې دا بورډ لیدلی و، په جومات باندې بریلیان جومات. وهابیانو دپاره وایي داخله منع ده. دا څه شی جومات دی که ستا د نیکه کور دی؟ که د نیکه کور دی بیا خو صحیح ده، بیا مه ننباسه بل څوک، خو که کور د الله وي نو دا خو مسلمانانو ته اجازت دی. واضح شو چې هغوی موږ په مسلمانانو کې نه شماري، وجه دا دی چې موږ دغه خرافات او د قصې نه منو. نو دې ذکر الله زیم ذکر کو، هغه د الله کورونه دي، هغه کاریم ذکر کو، هغه څه د الله د دین د اوچتوالي دپاره. هغه کسان یې ذکر کړل، هغه څوک دي؟ رجال. بیا د رجال هم ناشنا رجال دي، د سړي د دوی نور صفات واوره. رجال سړي دي، لا تلهيهم تجارة، نغافل كيد لر تجارة، ولا بيع نغست الخرس وال عن ذكر الله دالا ذكرنا، وإقام الصلاة أو دا بابندك ولو دا منزنا، وإيتاء الزكاة أو دا ورك ولو دا زكاتنا. ناشنا سړی دی. یو خو د دې سړو اکثر وخت کوم ځای کې تیریږي؟ جومات کې. او دویم تجارت او بیع او دنیا نه غافله کوي دوی د الله نه، د الله د یادولو نه، د منځونو نه، او د زکاتونو نه. دا خو په اورېدو کې اسانه خبره ده، په اورېدو کې څه ده؟ اسانه ده، خو بیا به راته پته ولګي چې کله یو طرف ته مؤذن آواز کوي حي على الصلاة راشا مانزي تربطة وستاد ديوتي تيمي او تا تدوي تنخاب دانا كاتكو بيا وما تبقى تيم كيوه جي سمر وبوكي بس بدي جمعات كتا شو طول بري شي نغشي جي مانا دقوا سانا خبر ها سلا خسي شو داخو قرانا دزا چي دا غدا توي دا کمپاني والاوي جي رازي باو تنخا كاتكو دا غزي كي بدين پتو لكي چې مؤذن وایي حي على الصلاة راشي د منځه طرف ته، ته صرف د فیسبوک بند کوه، وختي راشه زه دې بیا منم، نور څه پرېږده. زه دې منم که ته فیسبوک بند کوه وختي رالی، زه دې منم چې د الله په کور کې درس کېدو او تا دغه موبایل بند کو پرېږدي خو او رالی منځله، راځي رالی درس له رالی د الله ذکر، زه دې منم. او دا خو ډېره ګرانه ده چې ووایي چې تنخواه به درنه کټ کېږي، بیا هغه لږ خلک دي چې هغه په دې رجال کې دي، لږ دي بیا رجال، دا نوم ډېر دروند دی رجال. نو په دې دروند نوم کې ډېر خلک داسې نه شي ننوتی چې هر سړی وي زه پکې ورننوځم، سسرای دی چې اوس ورننوځو هر سړی به راشي پکې، دې لپاره خاص خلک دي. نو دا ګرانه ده. زه به تا په هغه وخت کې ومنم چې ګپ شپ ګرم شوی ملګري ناشي او مؤذن بانګ ووایي او ته لاړ شي جومات ته. موږ دغه بیټک او دغه مجلس هغې غافله کړي وو، موږ فیسبوک او واټساپ غافله کړي وو. حال کوم ځای ته ورسېدو چې په جومات کې به ناشي سلام به وګرځوي نو بیا به زر موبایل له والي لکه الله یاد کا. یو پنځه منټه لږ صبر وکړه، بس پنځه منټه، بس پنځه منټه ځان راټینګ کړه، لږ دې شیطان ته ووایه ما لږ پرېږده پنځه منټه بس، د الله په کور کې وایه ناسم لږه ګزاره وکړه. بیا چې ووتې ټوټل پاو سر ستا په منځه لګي، لس منټه هغه پنځه دې دغه ټیر کړو په مشکله، بیا ماته پته چې ته به منډه وهې
چې څنګه بهر ته ووتي بیا چې نه کنټرولېږي یو مه کنټرولېږي خو کم سے کم د الله په کور کې دننه والله العظیم د الله په کور کې دننه دا موبایل خلک ګوري ګوري که نه ګوري د سیده کنه سلام چې وګرځي اول موبایل جیب نه راوباسي دا یو امام په باره کې راته چا وي د جومات امام دی د جومات امام د هغه په باره کې راته چا وي وي جومات ته چې را ننوځي نو په دې صفونو کې رورو را روان یو موبایل ګوري خلک غریبان هم په انتظار دي په انتظار چې اوس به اقامت وشي نو دی چې دغه مؤذنه پورې رسي نو منځ کې ودرېږي ستنې سره او بیا جیب ته واچي چې څنګه سلام وګرځي چې څنګه سلام وګرځي او دی په محراب کې مخ رواړي نو په هغه محراب کې بیا موبایل راوباسي دا حال موبایلو زمونږ وکړو چې په محراب کې یو امام له حیا نه ورځي د الله نه حیا نه ورځي د مخلوق نه چې دا موبایل خو لږ ټینګ کړه لږ یې بند کړه لږ یې ودروه د ایمان نه دې خلاص شي د حیا نه اخلاص کړي د عزت نه اخلاص کړي د بدن نه اخلاص کړي د پیسو نه اخلاص کړي خلک سات لږ یې ودروه کنه شرطیان دا کم خلک چې د فیسبوک نشه ایز دي او د دې انټرنیټ په نشه کې اخته دي ورشه پسې و زموږ په علاقه کې جومات جوړېږي شل لیله مې په کار دي بیا ما ته وایي چې درکې درکې نه درکې خو چې دا انټرنیټ ختم شي او د ده کار نه وي د دې لپاره کارډ اخېسته د دې په قرضو پیسو مې خو چې دا بیا شټاټ شي دا نشه ده بل ده فی سبیل الشیطان د چا په لار کې خرچه ده د شیطان ابله خو فی سبیل الرحمن ده نو فی سبیل الرحمن خرچه کول ګرانه ده فی سبیل شیطان خرچه کول څه ده اسانه ده لکه د انټرنیټ کارډ یو چې تالي ده په یو نیم سو لیاره بس پکې په دوه نیم سوه بس په درې پنځه سوه شپږ سوه باندې پکې مشتي دا خو ډېر ګران دی ته څه یاره اوس څه وکړو نو اوس مجبوري ده یوازې د موبایل چیلې په دې سومه خرچې کې خبره مې کوم ځینې راواخېسته چې یعنی دا حالات دي ته خو پرېږده چې بیو الله خو تجارت ذکر کړی دی الله څه ذکر کړی تجارت خو غټه خبره دکان کې دی ګیراک ولاړي او ته دکان ته ټاله واچو ګیراک راو بسی د غټ ایمان غواړي په سعودي عرب کې کوي نو هغه اکثر د چا دی یاري نه هغه د حکومت دی یاري نه دا برات نه چې دلته ټول کې سو هغه دی نه د کوم سری یاري کې بس د سی بیمانه مالی دی په دې پښتنو کې چې د منځ په ټیم کې ځم په زور بند کې د نجومات کې د دکان کې نه شي ګوره په دې دکان کې دنه د کار کوي دغه ټیم کې نه ګیراک دی نه خو نشي راتلی د الله کور ته نه یې پرېږدي الله چې دې کور ته راشي الله یې نه پرېږدي د قضي کې به ناشي څه وایمه ما یو پیر څه کسان په لاره باندې ناست وو او ما مسلسل څلور پنځه ورځې ولیدو زه به دې منځه ته راتلم نو هغه به ناست وو او زموږ په دې جومات کې اکثر دا جمع چې لږ لیټ ودرېږي دی نورو نه نور وختي ودرېږي دې جوماتونو کې به تلاوت روان دوی به ناست وو ما یو څو ورځې ورته کتو خو ما یې کېدی شي یو ورځ د دوی څه مشکل یا دوه ورځې بیا پسې ورغلم ما ورته وویم حاجي صاحب زه ته یو خبر وکړم څه ما یې که دلته هندو ناست وي هغه له به هم حیا ورغلی وی کور کې به دننه پټ شوی وی هندو به په کور کې دننه پټ ناست وي هغه له به حیا ورغلی وی چې مسلمانان جوماتونو ته روان دي او زه په لاره کې ناست یم د شي لکه نه ده هندو به پټ شوی وی په کمره کې انګریز به پټ شوی وی په کمره کې دننه چې یاره ماله حیا راځي او تاسو کې دومره حیا نشته یاره د تلاوت اوري ستاسو په غوږونو لګي او تاسو دلته نه سي بیلچې او دغه یې خوري دغه عمر له ذلیله ګرځي دا سړی چې کوم د الله د کورونو نه لري سهار په توره تیاره ګړز منډه به دی وي د شپې په توره تیاره ګړز بیا به را روان ایس ژوند کې نور ایس نه خو دغه تله او راتله تله او راتله دغه ذلت ژوند دی دا زه ورته ذلت ژوند وایم که کروڑپتي لږ پتي وي کنه او د الله د کور سره دې تعلق نه نو دا ژوند څه دی ژوند د ذلت دی دا نن چې موږ کومې خبرې کوو دا اهم خبرې او هغه خبرې دي چې زموږ معاشره زموږ پښتانه زموږ قوم زموږ مشران کشنه ورته ضرورت لري پوه کوي زموږ دا مشران کشران د جومات په ادب باندې ابله یو ملګري راته یو تصویر راولېږو د یو جومات یو کس پکې ناست دی کمپیوټر یې کوراو کړی دی
او په دې کمپیوټر کې پیلم ګوري په جمعات کې دنه کم زیته امت روان ده کم زیته معاشره روان ده پیلم په جمعات کې دنه ګوري ته او دا سره دغه نه ډیر لري نه چې مونږ به دومره دغه وي تعجب وکړو دا موبایل چې د کرنګي سندره په کې لګېدلې وي دا سندره په جمعات کې دنه نه دومره ادب مونږ د الله د کور نشو کولی چې په دې دروازه را ننوځو چې دا موبایل بند کړو ولې لري که چیرې ته یې گزار که چیرې الله د دین نه دی اړی څه به راځي ټلیفون به یې که نه دی راشي لري که ماتې که ټوټې ټوټې که چې په تا باندې د مانځه خوشو خرابوي او په تا باندې مونځ خرابوي الله ته به څه وایي چې ته الله ته مخامخ شي سورة نوح كسر جل سوي ما لكم لا ترجون لله وقارا سو جل تاسو در اي انسانا وجل الله قدر نكوي دي سلق سنگ چه بكار ده ولی ده کپیل و ده تیکدار و ده انجینیر سب و ده پورمن سب مخ کی ترپی کی خبری منشی کوله موبایل دی بند کرده و ده رب العالمین مخ کی چه ولاده بیا تا موبایل کرنگی گی و بیا کل یو طرف تا گوره و کل بل طرف تا گوره بیا خوب هم درزی و بیا ستڑیم شی قدر نیشتی ما لکم لا ترجون لله وقار او دا دی جماعتونو قدر کول دا چا قدر کول دی دا اللہ قدر کول دی دا لغا کور دی کل چی یو قدر من انسانی نو دا انسان زر سکی چی رد ما خیزمتو کرده دا دا کور ما خیزمتو کرده دی سی کنی دا غشانی چی کلا بسرده دیر مئی نی کن او قدر دیر کئی نو کوشش کئی او اگر موقع لٹی چی کلا با دی مالا با دی خپل کور کی دا خزمت یو موقع را کئی ولی جی کچی لسرده و دیر گرانی نو چی بیا دا خود مخلوق سر محبت تی نو چی یو سرده پا اللہ مئی نی او دا اللہ سر محبت تی نو دی با دا غدر کور سمر خزمت کئی جلا باز کسان وینا ما چی کلی منزو کی یا جماعت ترانو جی سیس نرے ہوندہ کسی شیع پرو تی روائی لی جیب تیوا جلا جلب او دا خوش آلی شیع شلی دمرا قدر بزرے کی اشتی دا اللہ دا کور جی دا خود اللہ کور تی سزی کی سی شیع وران پرو تی دولا پی لگی دلی لار شیزر آغا پاکی و آغا پرابر کی ما تا دی مخ کی ورزو کی زمان دی جماعت چی کم چوکی دار دی آغا دا د دوی خپل عقد دی د کار کولو د صفایو هغه عقد ختم شوی نو هغه خپلې کمپنۍ ته واپس تللی نو بیا ماته دلته هغه بل عربي وایي چې جومات صفایي او دغه ما موږ ټول به یې صفا کوو موږ ټول به یې صفا کوو دا ولي سیب د دغه بنګالي زموري وو چې هغه به د الله کور صفا کوي هغه په تنخواه صفا کوو موږ به هسې صفا کوو موږ به سهار ماښام پاکوو مانگ با دی خیال ساتو مانگ با دی کور چو گیداری کو مانگ هر سکو وزا مانگ دا طولو رب دے او دا داغ رب کور دے ورسی دی با دی خبرو کنے ما گورے طول خبر دی طرف پا این روالا والا او اکثر وقت ما با دی نصیحت کیو لگو وجہ دادا چی ما وری دل چی دا خلکو دا زلونو نا دا اللہ دا کورونو تعظیم غیتی ختم شے پوخا بچا تا پوسو که دا مشارانو نا جماعت که دن نسندر پریده چی سوک با دیسی تیری دو پا گاڑی که یا اسی با دیسی روانو او سندر بے لگو ولو نو چیری جماعت دی حدودو تا بنیش دی که دو ناغ سندر بے اوی بند کرا حالا که دیو بہرو اوی سندر بے بند کرا دا اللہ کور دیوی دوم را دب و احترامو سر دی جی سلیخ گرانگارو سندر دا بے وری دی دم باو دم خپوخ خوچی دا کور اللہ دا کور بخواکی با تیری دون آغا سندری بسکلی او بندی کلی نو دی خلکو بارکی بسوی چی دا اللہ با کور کی دن سندری لگو لی او دن او تا موبیل کرنگی او دن انٹرنیٹ گوری او فیس بوک گوری او دی من خکولی کتاسو مثالونا واری زبتا سا کم کم مثال جکر کن خلال شی حرمینو کی دن او گوری دا مکہ و مدینی دا حرم مکی و حرم مدینی سحال بگی دن روانی زا پا موبایل بندی گپ شپ او انٹرنیٹ کتا او اسی چکری پا کی دن لگول او ملگری برا جمشوی اوی با دنیاوی خبری کی دا اوی اغا قهقهی او دا اوی اغا خنداغانی دا اوی اغا خوراکون تا بجلد چکر لرا غیلی دی دا اوی اللہ کور ننی مقدر و احترام
يسبح له فيها بالغدو ولا صال دغ سړی دی چې سحر ما خامغوی په جمعتونو کې د الله پاکی بیانی آغا سړی دی چې تجارت او غستل خرسولی او دنیای نشی اړولی د الله د ذکر نه او د منځنه. یو نشنه روایت ته سالم رحمه الله وی ويزد عبد الله بن عمر رضي الله عنهما سروانهما وغيو ماركت تنين واتو نو بانگو يلشو جي سنگ بانگو يلشو فأغلقوا حوانيتهم ودخلوا المسجد نو هر يو سليخ بل دوكان بنكو او جمات تنين واتو وعبد الله بن عمر ما تويج فيهم نزلت غدا سريدي رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة غدا دي وغال لا يتياتي بعض السلف ونیس رغلی چی کار بے کو کس بوتا ناسو سا کار بے ورکڑو دبا سٹک راغست و گزار بے ورکو بانگ بے ہوئی اگر گزار بے نورکو بیا دوم را لکا کس بوتا یو گزار دو گزار لگو خوینا تا اللہ طرف نوازو شو چراسا منزن بعد رازست سا کار بشن بس مگنی شو کولا کار یو گزار بے نورکو دکان بے بن کورا بغیر اللہ پا کور کے بناسو بیدہ خود اللہ طرف نواز او نن سبا دا اللہ نخو یرا دغا حال لے خود کم چلی انسانان نیری گی او یو ملک نظامی چی جماعت تبزی و دغا بندی دا دکان نبی بندی خود چی دغا نظام پکنی نبی بندی بی کسوک بندی اگر دا دغا خپل ایمان دے دا دغا خپل ایمان دے لیکسنگ چی زنگ بو ملک کی دی زنگ بو ملک کی چی کم ایمانی کیفیت برابری و ایمانی حالات برابری ناغب بغیر دس زور نچه کل بانگوی لشنو دکان سکی بند واکم چل اللہ ننیری اگوی دکانو ناقشن کولای اللہ سبحانه وتعالی منگم پا دی سڑوک شمار کی ولی دوی دا کار کی دیتا غکی دی یخافون یوما یریگی داغی ورزینا تتقلب فیه القلوب والابصار چی اولی با پاغی کی زلونا و سترگی دی یرینا مراد تی کم ورز دا دی قیامت ورز دا انما یؤخرهم لیوم تشخص فیه الاسار اللہ وی دا سترگی و بکی نیغی روزی قراغی بروزی مصیبت تلاس نزل با اولی روزی درزیگی با القارعة سمت لبت زلتک ونکی زلتنگ ونکی القارعة زلطنگ ونکے دیسی مصیبت چی زلطنگی او دیسی مصیبت چی زلخوزی نو دوی داغ ورزی نیریگی لیجزی یوم اللہ احسن ما عملو دا دید پارا چی بدل ورکی دوی تالا دا خستاغ عملنو چی دوی کری دی ویزیدهم من فضلی او زیاد ورکی اجر دوی دا دخپل فزلنا نجیر پارا محنت کے واللہ یرزق من یشاہ بغیر حساب او اللہ رزق ورکی چاہتا چی واری بی ساب اللہ بی ساب رزق ورکی چاہتا ورکی بی دا خود مؤمن حال او دا مؤمن کیفیت تھی دا مؤمن دا ایمان کیفیت اگر نور ذکر شو وست کافر حال بیانی یعنی کافران پا دو قسم دی یو آغا کافر دی چی دی خپل دین تا دعوت ورکی دعی دی او دویم آغا کافر دی چی دعوت نورکی خود مشران و پلار بندی روان دی نو سالله دو مثالو نبیانی یو مثال دا دغ کافرانو چی دعوت ورکی دی خپل دین تا او گمانی داری چی منگی او دیر خکار کو قیامت کی وہ منگ دا دیزل ایسا کامیابی کو اور بیا پسی دویم مثال دا آغا ہو دے چاہوی بخپل دعوت نکی خود چاہ چاہوی دعوت ورکڑے دا آغا مشران و پلار باندی روان دی بے دلیل والذین کفروا اعمالهم کسراب او آغا کسان چی کفری کڑے دے عملنا دا دوی پشان دا پڑقی دن کی شگیدی بقیعہ پہ یو میدان کی
يحسبه الظمآن ماء چی گمان کئی پاغی باندی تگے سڑے دوبو یو میدان دے یو شڑ از مکہ دے اور غرمی ٹھیم دے نو دے دیرین انسان تسخ کر جازی کسی دی اوبا دی نو تگے پسی روان اوبا دی سب سی روان دیگشان دا کافر پا دی امید کی پروت تے چی ما خو دیر سا جمع کڑی دی آغا ما تا کم زکی ملاوی قیامت پا ورز با ملاوی او کله چې لتګې د غزي ته ورسي حتى اذا جاء تر دې چې کله راشي دا غي خواته لم يجده شيئا ونه مومي هغې لرس شی هیڅ هم نه خو دا ده د کافر چې قیامت ته ورغی هیڅ ورته میلاو نه شو ووجد الله عنده أو ممي الله لرداغي سر الله سر خوب ملاقات كي كنا أعمالي شتي نشتي ملاقات إلى سر وشو دا الله سر وشو فوفاه حسابا نبور وركي الله دت حساب دا والله سريع الحساب او الله زر حساب كون كده صحيحين كدا حديث تي ويقال يوم القيامة لليهود يهود طبعا لوي ما كنتم تعبدون تاسو لسيش بندقي كولا نغوب وطي كنا نعبد عزيرا ابن الله من بدا عزير عليه السلام بندقي كولا جا غزويد الله نزلت بقول شيء كذبتم دروغ موي ما اتخذ الله من ولد الله ولده وبتشينه بيا بدي تقول شيء ماذا تبغون سواري نجيب يا ربي عطشنا فأسقنا يلا تجيشي وبوت مزلكيك نو جهنم بوت الله راح كارك أغ جهنم بدي تدلري نديس خكاري أبلقيه بجدا سدي د وبدي دوی به ورمنډي کي څنګه ورمنډي کي جهنم اور ته بولي کي يحسبه الظمآن ماء تګي په ګمان د اوبو کي خو چې ورسې هلته هیڅ هم نه وي ملاقات یې له چا سره وشي د الله سره وشي او الله به ورسره پوره پوره حساب کوي بیا دویم قسم کافران هغه دا دي او کظلمات یا مثال د دوی په شان د تیارو دی في بحر اللج وجور الدرياب كي يوشاه موج چي پٹکڑے يغا چپي من فوقه موج دا پاس دا غينا بل چپي من فوقه سحاب دا پاس دا غينا وريزي ظلمات بعضها فوق بعض تیری دی باز د پاس د بازو ټول تیری دی په یو بل پاس او زګر سو تیری شو تیری دی په دریاب کې دنه دریاب جوړ دی کنه لپاسه پی چپه ده بے پاغی لپاسه بل چپه ده بے پاغی لپاسه وریز او شپه ده ظلمات بعضها فوق بعض تیری په تیرو لپاسه دی دمرا تكتورة يا رد الله سوي إذا أخرج يده لم يكد يراها أركل جرو بس لاسقبل ننيز دي ندا چيوين يا غر أخبر لا سوم بدغة يا رد نشريته دمرا تياري رجما شويد مطلب دلت سده داد كافر دزلم يسال عقيدة كي تيارا عمل کی تیارا و نظریه کی تیارا د جهل تیارا د بد انجام تیارا و خبرو کی تیارا و عمل کی تیارا تا طول تیری دی گیره نو تیری دا پاس ہے تیرو ومن لم يجعل الله له نورا او اغسوک چیون گرزی اللہ غلر رنا فما له من نور
نونشتیا غلره سرنا ولی دوی پر دوم تیرو کی پراتری نو جوابو شو چی رنا والا اللہ نے دور کردی او اللہ چی چال رنا ورنکی نو سوک نشتی چیز اغلا رنا ورکی اللہ دی دغا نور منگ تنصیب کی بس دین بعد اللہ سبحانه وتعالی نخب القدرت تذکرہ کی ألم تر أن الله يسبح له أي نقولت يقينا لا تسبيح ويغلر من في السماوات والأرض أغسوك تباس ما ننكدي وزمك كدي والطير صافات أو مرغان خرون كيد وزرو هر مخلوق ده الله باكيوي وإن من شيء إلا يسبح بحمده هر شيء ده الله باكيوي ولكن لا تفقهون تسبيحهم والله يتاسو بنا بويجي نديزي كي زمك وسمانون كي جسوك تي ده مرغان ده هر سد الله باكي بياني كل قد علم صلاته وتسبيحا ده طول پی جنی اللہ دعا داغا و تسبیح ویل داغا یا دا طول پی جنی اللہ منز داغا و تسبیح داغا اللہ پی پوئی گی اگر کم منگا پی نپوئی گی دی بازو مخلوقات و پدی عبادت بند خو اللہ پی پوئی گی نکا زمیر راجیشی اللہ تا نبیدی سی ترجمہ شو کدا زمیر راجیشی ہم دغ مخلوق تا چی پاکیوئی نبیدی سی وائیو كل قد علم صلاته وتسبيحا هر يو بيجني طريقا دخب المز أو تسبيح الداغ يسألي سؤال وكي چيرا دا سنگ دا زناور سنگ پاكي وي دوي سنگ تسبيح وي نو الله وي هر يو تخبل طريقا معلومة او که زمير الله تراجيشنو بي مطلب سشو چه الله تا معلوم دي دا غويغا تسبيح ويل او دا غويغا دعاء والله عليم بما يفعلون او الله خبوها دي باغ كارونو چدوئي كي ولله ملك السماوات والأرض او دا الله با اختيار كي دا باچائي دا اسمانون او دزمكي وإلى الله المصير أو خاس اللاتا والقرزي دلدي ألم ترى أي نقولت أن الله يسجي سحابا تبشك لا شري وريزي يسجي ده الله ده قدرة بل دليل بياني الله ده بدي وريزو من دي سيلي راولي نسيلي سيجل كي ده وريزي رواني كي ويشري ثم يؤلف بين بيا يوزي والي راولي بمنز داغيكي اخو جدا جدا شيء كانوا نطولي سيشي طولي دا وريزي يوزيش ثم يجعله ركاما بيا وقر زي دا وريزي لاندي باندي دوبش خلوه سيمو دوبي وريزي راغلي دوبو سمتر دے داخل لگی وی سدلتا سلتا اللہ با دی سیلی بانی وشللی نو چی وشللی ناغس شوی راجم شوی چی راجم شوی نی بے پیو بلد پاس کری غوٹی غوٹی وریزی فتر الودق یخرج من خلالی نوینی بتا غٹ ساس کی دباران چی روزی دغ وریزونا تر اللہ قدرت انت يوازي ده وريزو ده وزن بسومره او ده وريزي راتنگي دقشان ده اسمان و ده زمكي پا منسكي تازو طول جاز كي سفر کرده جاز با ده وريزو كي ننوزي والله لازم سروي لك بغرونو كي جروان ده دق خبره ده فيجعلو ثم يجعلوه ركاما بي الله پا يوبل ده پاسك پا غور سر دیو تا نہیں کتی لیگا نا او سر دا جاز پا دی کڑکے کی دی سنگو سر دیو چا دا منگ را رسیدی لیو آزیتا ہو بلکل لکہ دا غرون دی منگ بکی بس بس با دی اخبر زیتا ورس خاچی بایسی پا غور سر و تو گلو ناغر طول دقشانی وریزی او دا بکی دن نگیرسی بلکل پشان دا غرونو
بدغينا دا باران راوري دا قدرت تيو الله دي ديسي قدرت او طاقت نشتي چه باران راوري سوا دا الله نا يو سلوه ها مصنوعي باران مصنوعي باران بسو پوری سو پوری دا باز علاقی دیسی دی پده بازو ملکونو کی چه تباشی دا باران دا نکی دو دلا سعودی که بی مصنوعی باران که حکومت وی سی دا تیسی آلات شتی چی منگ با داغین فایده وخلو باران برا او رو خویو رز بیر او رو نو دو بیر او رو دری بیر او رو خود دق باران سوک رو رو لیشی کم چلا رو رو او بی آغشن دا سی دا شرق باران رشی سلوی چی دا اسمان سلوی دا بطی رو بایی دا با کم زیگی سی مصنوعی باران جور گی دا برازی یا بای گلی رش واری رو ری دا خوگی خوگی او با ستا خواه او بم بیتا دا کم زینه رو ری سنگ بای سنگ منی او دا دا وریه زینه تازه او با کم زیگی آقا و کم زیگی دا دا قدرت تیو اللہ و یونزل من السماء او را وری اللہ دا اسمان دا طرفنا من جبال دا وریزونا چی پشان دا غرونو دی جبال دیزی که یو ترجمه داشوا چی اللہ را وری دا اسمان نا اب اسمان کی وریزی دی اگا وریزی پشان دست دی دا غرونو دی فیها من برد پاغی کی چی پشان دا غرونو دی پاغی کی پاسمانونو کی دی فیها من برد دا گلینا نا اللہ تی گلی را وری وینزل من السماء اللہ را وری دا اسماننا من جبال فیها دا وریزونی چی پشان دا غرونو دی پاغی کی او یا مطلب دا دی چی اللہ دا غرونو نا گلی را وری چی کم پا کم زگی دی پاسمانونو کی من برد گلینا فیصیب بی من یشا نور سیغا چاہتا چی واری ویصرفو عم من یشا اوال یغا دچانی چی واری یکاد سنا برقی یذهب بالابصار نجدید چمک دا بریخنا دا دغی گلی چی بوزی نظرنا دا خلکو سم پلقی دیسی کلیسی وو رشیو تا سحر را پاسی سترگی سو کولا ولیش دا هر ستک سپین پراتی نجدی دا اللہوی چی دا چمک دا دی بریخنا دا در انسانو دا نظرون سکی ختم کی یقلب اللہ اللیل والنهار علیر علی اللہ شپاورز ان فی ذالک لعبرت لیولی الابصار یقینا پا دیکی خامخا عبرت دا عقل والو دا پارا دا دو آیت ابوو یہ دیس را تعلق ساتھی واللہ خلق کل دابت مما او اللہ پیدا کرد هر حیوان دوبونا فمنهم من یمشی على بطنی نو باز دا غوی ناغ دی چی گرزی پا خیٹ باندی لکا ماران او دی سنور ومنهم من یمشی على رجلین او باز دا دوی ناغ دی چی گرزی پا دوخ پو ومنهم من یمشی على اربع او باز دا دوی ناغ دی چی گرزی پا سلور اخبو یخلق اللہ ما یشا پیدا کی اللہ چی سواری ان اللہ علا کل شیئ قدیر یقینا اللہ پا ہر شی باندی قادر دے لقد انزلنا آیات مبینات یقینا نازل کری دی منگا آیتنا وزاحت کون کی واللہ یهدی من یشا او اللہ ہدایت کی چاہتا چیواری الی صراط مستقیم نیغلارتا
الله دې مونږ ته هدایت کړي نه غلاري الله سبحانه وتعالى مونږ په قران باندې پوه کړي دې سره دا درس ختم ته ورسېد ان شاء الله پر روان درس کې به د وصل وختو نمبر آیت نه شروع کړو هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.